تاسو باندې مو باندې خدي مهرباني دا څو شعرونه د ډالۍ وی ټول ته چې تشپکاتو د الزام نه لګوي تشپکاتو د الزام نه لګوي نه پمړو د الزام نه لګوي او سلکان د جنکو نه لاندې په جنکو د الزام نه لګوي اوس تشپکاتو د الزام نه لګوي نه پمړو د الزام نه لګوي او سلکان د جنکو نه لاندې په جنکو د الزام نه لګوي او خلک دا توهین دی ویل رښتیا توهین دی قاضي پغلا کې گیر شو کوی نو بیا توهین دی او دا بعضې هلک دا د اجرا توهین دی مننه دا بعضې هلک دا د اجرا توهین دی او د ګل مثال تا سره ستا د ښکلا توهین دی او د مینې کات دی راغاړه وځه د مینې کات دی راغاړه وځه جانانه سوات دی راغاړه وځه د لرې ګورې د لرې ګورم څنګه ملاقات دی راغاړې وځه او راته راپېښ ضرورت د مینې د حد نه زیات دی راغاړې وځه او ګران صاحب را سرناست دغه شعرونه دی ورته ډالۍ وي چې کل کائنات کې ګرځي کل کائنات کې ګرځي او څوک چې په سوات کې ګرځي او دس په وینو وکړي بیا په جومات کې ګرځي او دس په وینو وکړي بیا په جومات کې ګرځي پرون موړ شوی سړی په ذات او پات کې ګرځي او دغه نور څو شعرونه چې د اوسني هلکان د اوسني هلکان سم جنتي هلکان چنار چنار جنکۍ دنګ دنګني هلکان مسافرو ته سپاري خپله ځواني هلکان ځان په ګډا وژني مړه په غني هلکان مشاله یار ته وایي ستا شاعري هلکان او دغه نور زاړه شعرونه دي چې ښکلی دی سم ښکلی دی زما صنم ښکلی دی لور د هوا ښکلی ده زوی د ادم ښکلی دی یو چې د سوات شي جانان بلې موسم ښکلی دی او زما ټوپک بدی شي ما ته قلم ښکلی دی او چاته یې ویل د مشال تصویر خو سم ښکلی دی مننه او په دې شعرونو نه اجازت غواړم چې جام وي که پیالی شراب ما ته کړئ ډالۍ شراب زه د بنګو بوټی یم ته هم لیونی شراب بانګ وای ټپې کوي څکلي دي جینۍ شراب موږ سره پیسه نشته کېږي په روپۍ شراب ستا خولې خولې بدن ستاسې په مرۍ شراب ګوټ به د کوثر کوو بیا ورپسې پی شراب او ته چې مشال ولیدې زرې ویل هی شراب او څومره په نخرو ګرځې داسې به تر څو ګرځې او ته د پښتنو ښار کې ګوره بې پښتو ګرځې خپل لر نه خفه دي ټول هسې په پردو ګرځې او مور راته غوسه وي چې ته تر نیمو شپو ګرځې او ستا مشال پخوا مړ دی ته لا په کوڅو ګرځې ډېره مهرباني یو جهان